أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. أحكام ده حاجة ذكر كده باقي كدوا أحكام غير مخي ذكر كلا أولاني حكمي ذكر كده د احصار چې سړی دی هغه احرام واچولو حج یا عمرې روان شو په لاره کې رکاوټ راغی. دویم حکم یې بیان کړ د وقت د احرام الحج. دغه رنګه محرمات د حج یې بیان کړ چې په حج کې به بې حیا خبرې د ګناه کارونه او جدال او جګړې دا به نه دا ناروا دي. او ذکر د توخی وکړلو چې حج لزی نو ځان سره توخه واخلی بهترینه توخه تقوا ده. اوس دلته دریم حکم چې دا دی اصل کې اباحة التجاره فی الحج. په حج کې تجارت او کاروبار دا جایز دی چې کله تا سره توخه ختمه شوه نو خلکو نه سوال مه کوه د سوال نه د ځان بچ کولو دپاره یو کاروبار او روزګار او مزدوری کولای شي. دغه رنګه بل حکم به ذکر کوي په دې آیت کې وجوب حضور العرفات والمزدلفه. چې ګوره عرفات ته حاضرېدل او مزدلفې ته دا ګوره واجب دي. ا مقصود په دې کې دی تصحیح التصور، تصور برابرول، ځکه د مکې مشرکان هغه به عرفات ته نه تله. قریش به ځان ته ډېر اوچت خلک ویل وي، عام خلک به ځي مونږ به نه ځو. او دلته اول الله رب العالمین دا خبرې ذکر کوي چې په دې کې ګناه نشته دی که چېرته ته د حج په ورځو کې مزدوري وکړې. ځکه بعضې خلکو به دا عقیده او نظریه وه چې د حج په ورځو کې او د حج په سفر کې تجارت حرام دی او سوال به جایز ګڼلو. نو الله فرمایي نه، تجارت جایز دی. نو الله فرمایي لیس علیکم، نشته په تاسو باندې جناح څه ګناه، ان تبتغوا، چې تاسو لټوئ، فضلا من ربکم، فضل د طرفه د رب ستاسو نه، یعنی بالتجاره، په تجارت سره د رب فضل لټوي او طلب کوي به دې ګناه نشته. فضل مراد څه شی دی؟ فضل مراد دی اموال التجاره، د تجارت مالونه. ځکه دا د الله د بنده د الله له طرف نه په بندګانو باندې یو فضل او احسان دی. ځکه وي فضلا من ربکم، او په دې باندې ستا شرعي او دنیوي حوایج پوره کیږي په دې مال باندې او تجارت باندې. فاذا فضتم، نو کله چې تاسو واپس شي من عرفات، ان عرفاتنا ان الى المزدلفه، معنا دا عرفات نه جواب اس کې مزدلفي ته راځي. کنه عرفات دا میدان چې دی دا د بیت الله نه تقریبا 12 کیلومتر اندازه کې بار دی، او دا یو وګد وسیع میدان دی. دا څه د غر مرنوم نه دی، بعض خلک هلته قمقلي غرونو ته خیژي، ودا جبل رحمت دی. الک غر ته خطل بکی نشته، هلته مره شیطان وخت ځای کی غرون ته چته وخت استړی شو ګرمي، به دې نه عبادت ته زړه کیږي نه دعا ته زړه کیږي. څه ګرځي را ګرځي بس په دې میدان کې کی نه کنه. عرفات ټول توقف زی دی، بس
ما خام د غروب الشمس پورې به وخت تیرې په عرفات میدان کې اچنور ډوب شوبې بروانی کې مزدلفه ته ما خام مز بنت نه کې چې کم ټیم مزدلفه ته ورسی د شپې ار وخت اول به ما خام منځ کې به نماز پتنو کې جام بین الصلاتین بل تکې الله فرمایي دي کې اصل کې رد دی په هغه خلکو باندې چې هغه قریشو نغیب نتلا دی عرفات تا دی روز توید کوئی ثم افیدو من حیث افاض الناس باقی من رد که نفیذا فضتم کلچ تاسو واپس شئ من عرفات اند عرفاتنا مزدلفی طرفتا فذکر اللہ نیادو یا اللہ تعالی عند المشعر الحرام دا مشعر حرام فخواکی مشعر حرام نمراد مزدلف دا و دا داغ غر نم دے دغلت اللہ یادو یا الله ذکر وکړي وذکروه یاد کړئ الله کما هداکم لک څنګه چې تاسو ته خودنه کړې ده کما کی اشاره د طریقې ته په هغه طریقه باندې الله یاد کړئ څنګه چې تاسو ته خودنه کړې ده په حدیث کې آغاز کار راغلی دي او خاص کردا تکبیرات پکې ویلي ادا غننګه تلبیه به تلبیه د حج کما ده لبیک دا تر د لوی شیطان هیڅ پوره ده چې کله جمره عقبی ته ورسېده دغه اختر په ورځ باندې پښتانه او ته لوی شیطان او جمره عقبه وته وي دغه ځې باندې به تلبیه ودره او د عمرې تلبیه چې کوم ده لبیک هغه تر د حجر اسود پوره ده چې کله بیت الله ته ننوتی حجر اسود ته ور مخامخ شي چې دې ځنه بوستا طواف شروع کړي نو تلبیه به نور بند کړي الله فرمای په هغه طریقه چې تاسو ته خودنه کړې ده په هغه طریقه الله یاد کړئ ګور دو ځلې په آیت کې امر وکړو په ذکر باندې فذكر الله نبی وي وذكروه نو یو خو په فذكر الله کې اشاره ده ډیر ذکر ته الله ډیر یاد کړئ ا د دویم ځل چې وذكروه دې کې اشاره ده چې کله د مزدلفي شپتی رشنو سباشنو اللہ یاد کئی بے سارم اللہ یاد ہوئے او بازوی دا اول ذکر چکم دے دا سبا دا مزدلفی دے فذکر اللہ او دا دویم ذکر چویلی وذکروہ دینا مراد دے جمع بین الصلاتین چغد شپی کی دا تیوی مراد دے بازی وی اول نه مراد نفس ذکر دی چې بس الله یادوي او دویم کې حکما هدا کوم ویل وذکروه کما هدا کوم دې کې اشاره ده طریقې د ذکر ده ذکر په سنت طریقه باندې وکړي وین کنتم اگر چوي تاسو من قبلې مخکر دین لمن الضالین خام خدنا خبرنا دین وخت تاسو نه خبر وای دی خبرو ثم فیضوا من حيث فاض الناس اوس دلته دا ثم د تعقیب ذکری د پاره ده ثم من بیا دا خبرم واوري او دې کې سلورم حکم دي چې غیته لکی وقوف په عرفات کې مخکې خو د عرفات نه واپس ذکر کوم مزدلفه ته هغه مخکنه کار چې کوم مخکې کې ذکر شه په عمل کې غرسته دی وره او دا چې ذکر کیږي ثم فیضوا من حيث فاض الناس دا په عمل کې د وقوف د مزدلفه نه مخکې ده ځکه اول به عرفات ته ځي بیا چې را واپس شي نو بیا به وقوف په مزدلفه کې کوي کنه د شپې او سبب یې د غټ اختر ورځ ده یوم النحر ده نو هغه مخکې کاري وروستو کاري مخکې ته ذکر کوم دا وروستو اوس دلته ذکر کوي دی وجه نه دا ثم معنا دا نه ده چې بیا هغې پسې دا وکړي هغې پسې بیا د دې نمبر نه د دې نمبر مخکې دی ثم تعقیب ذکري معنا ده معنا ده بیا دا خبرم واورئ داسې معنا ده بیا دا خبرم لګو واوري چې دې کې اصل کې رد دے پرسم او بدعت د جاهلیت د قریشو اغي به عرفی په ورځ باندې عرفات میدان ته نتله اغي به موږ ډیر شریف او بهادر خلک یو اوچت خلک یو غټه قبیله یو ازمو خو حیثیت خو د نور خلکو په شان نه دی عام خلک به زی عرفات ته ځکه عرفات د حرم د حدود نه بار دی او مونږ به د حرم د حدود نه بار نوز قریش باندې
او حج فصل کی عرفه ده حدیث کی راضی الحج عرفه چ عرفات ته وزي ال توقوف کی ندی بدا نہ کو رزان نی خپل یو دین جو کړه الله فرمای بیا د ام اور یفیذو تاسو را واپس شیطان خلق من حيث دا غزينا فاض الناس چې را واپس کیږي نور خلق عام خلق چې را واپس کیږي تاسو مسره واپس واستغفر الله وبخنه غړی د الله نه استغفار په حج کې ذکر ډیر غواړي چې ګناهونه دي معاف کیږي کنه ګناهونه واستاله معاف کیږي چې استغفار او توبه وکړي ځکه یو واستغفر الله د الله نه بخنه غواړي ځکه ان الحج يهدم ما كان قبله ده حج نه مخکې کوم ګناهونه انسان کړي ټول ختم شي بلې باندې او بل استغفار ځکه غواړي دې کې ته اعتراف کړي د خپل تقصیر او د ګناه چاو یا الله زه ګناهګار یم زه ګناهونو سره راغلی ما پاک ان الله یقینا الله غفور رحیم بخنه کوونکی رحم والا دی فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا بينزم حكم داو الذكر كي ديت وقوف بمنا كداغي طرف إشارة دا كل جاء مناسك دا حج أدا شكرا داو مخكي وقوف دا مزدلفي ذكر كمزدلفي كي دي وقوف وقلو صار لور بس بيدا غط اختر روز دا ایت یوم النحر الیک نداغین بعد بیا پمینا کی وقوف دے پات کی دل نہ التبد پمینا کی چ داجیان راجم شکن دل تبی بے د پلار او دنی کو د خپل قومونو قیسی کول زمون خاندان دا تور کړي دا زمانی ک دا تور کړي دا دا چل اسګار بو شکن الله فرمای دې سیمه کوي الله یاد کی الله احکام پورا کړه مناسک د حج متاسو الله یاد کئ لکه څنګه چې مشران یادوي نیکونه یادوي بلکې دا غي نه ډیر الله یاد کئ دا خپل قومونو د وطنونو د نیکونو قصې پرې دی به دا غټ اختر په ورځ باندې چې انسان کله سار منځو کی سار د فجر منځ چې د الله نبی کړی دی په مزدلفه کې نو د نور راحتو انتظار نه دی کړی مشرکان به ایثار د نور دراختو انتظار به کول مشرکان ولت صبیر پونم یو غر وغی ته به چغی والی اشرق صبیر صبیر غرا پلقوا کنه چې نور راوخی چې روان شو هغه شیطان ولولب جمر عقبیل روان شو هغه ته صبیر غر ته به چغی والی چې صبیر غر باندې د نور سړی کول لګي به روان شو او زمګه اسلام کې دا طریقه نه ده سار جمع چې څنګه وشول بس روانېږي به دیو جن ما ملګرو ته ویلې بازی مرګری په دې خبره نه پویا هغه چول کې لږ ذکر مې کړو او خو په قلار روان شوم په قلار روانې د نشته دي څنګه چې سار موږ کوم شابه دانګې ځکه حدیث د بخاری دی د الله نبی صلی الله علیه وسلم سار منځ کو فورا روان صرف هغه زنانه چې کمزوري وي مزل یې سم نشو کولای هغه لېګلې وي مخکې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بی بی وا هغه پکې وا د الله نبی ته ویلې جزا اید الله نبی بدنم لګ غټاو دا خپیم کمزورې مزل به سم نشو کولای رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اجازه واخسته جزا بلاړه شمه د شپې شپې بلاړه شمه کني شپه تیر ور خو په دلته په کار دی مزدلفه کې خو چې کوم معذور خلق دی اتلیش ځان انت نږدې کی مینا تر تلاړ شو شیطان ان خو ته نږدې شپه تیر کی خیر دی رسول الله صلی الله علیه وسلم اغیر معذور ته اجازه ورکړی او باقی خلک شپه وتیره کې چې سار منځو شنو روان بشي دا ورځ چې د په حج کې دا سخت ورځ ده د دین یو شپه مخ کې دا شپه سخت ده چې ورځ دی په عرفات کې تیره کړی او به د شپې مزل کې عرفات نه روانې کې سخت ګڼي کنه ټوټ په لکونو خلک په یو ځل یو ځای ته روان دي او بیا په مزدلفه کې شپه تیره ده شپه سخته او ورپسې دا سبا نه ورځ د غټ اختر سخته ده ځکه په دې کې ډېر کارونه وي اول دا ده چې زی به جمرې عقبه به ولې اوس دا درې پښتانه ته شیطانان وایي که نه درې شیطانان دا دې په نمبر دي
په خو بدل ته خلک ډیر مړ کېده ځکه زه وړوکم او په لکونو خلک یو زیات راغون شنو سب کې پلونه دسی چې خلک به ته لړ کېده کندې مې دغه ځای اوس خو ډیر سہولت جوړ کړ ټول زه وار کړه ډک کړه دسی لکه دې جمعه ته ګوره فرش ته ټول روډ چی څنګه کولاو حال نه خستا هوا ایک زازونه سیستم ار سپ کېده او بالکل او بیا یو چتنه سوچته کې سمجھ دا پیلر دسی پیلر په شکل کې دا نخا اوچته کړه ده او د سیدل کدا دیوال پلان واټ دیوالو مرزه ده او ګر چا پیره ته دغه تاو کړه ده د سید انسان د سینې په اندازه باندې دیوال کې غوند بچ گزار کې وو کانو باندې ویولي الله اکبر بوې پار کانی باندې ناولنی شیطان هم پری دی دامین ځنی هم پری دی دریم لوړاری کور زی دغه تختر پوره کټ تختر پوره داولنی دوه نشته نشته صرف دا یوه نو رشن ډیری زکه چم دی یو ځوان ټوله دنیا را غونډه ان تسو دا خلک اوس په دې طریقه تقسیم کړي چې په کوم روډ رواني الریډي وته یو چت تزه خلک ټول تقسیمي چې بل روډ رواني بل چت تخیج بل روډ را بل چت تخیج دا خلک دا رش تقسیم شي دا مې سہولت دي او چې ار چت کې تکانې ونی ولاندې ما خپل زیل زی ال تجمع کیه کم چې اصل زیل لاندې اما غزي ته ورزی بس تا کانې زی ته ورسه خو په شرط دی چې دی دیوال نه غره واړې دا اول دا کار دی یعنی ترتیب دسه دی چې اول رمیه ده دین پس بیا سو کې به قربانی وکې ذبح ده چې قربانی دی وکړه غینه بعد بیا حلق دی سر به وخره نبی اور پسې طواف فرضی دی حرم ته بلش طواف به وکې دیتا طواف فرضی ویلې کې چې دا طواف دی وکړه اغینه بعد به بیا را واپس شي چرته وزي سعی وکړه صفا مروه چې صفا مروه نه فارغ شي نو بس سم بده شوی کنه چې راډو کې بده چور چوري سم بس ستړی شي دا ډیر ګران کارونه ځکه مزلي پکې ستړیواله به چې لګرمې شي د باران بیا به شپه بیا مینا ترسه بیا به ګرځي چې په کاو پسې به ګرځي دا ود بدن مې لک ټکور شي مینا ته به څنګه ځم سم بستړې د بیا بش پر سیمیناتا سبانه به ایام التشریق شروع شي یو لسمز الحجاد ول سمد یار لسما ندل توس دا ترتیب کته یادې نو یو ټکی یاد رضح تص رضح تص دا ټکی یاد رامن رمی شیطان به ولولې رمی اشتل زال من ذبح قربانی به وک طامن حامن حلق رضح حائب ذل بس حلق سر به وخره طامنه او چې سر دی وخره به بیا حرام لري کې عام د خپل کپڑے به واچي بیگ بر سره یی بلډینګ لبل خپل کپڑے به او بلان به بس عام کپڑو کې وای دا طواف فرضی چې کې دا هم په خپل کپڑو کې کې بس نور د حرام نه توه ته او دې زه پوری چې د حرام نه وځي دا کپڑے دی واچولې نو تا باندې تحلل اول راغې تحلل ثانی ته د پای سم اول ذل حلال شي او دویم ذل حلال دي ته د پاتې تحلل اول معنا دا ده د حرام ټولې پابندې نه تانه ختم شي عطر خوشبو خوشبو صابون خوشبو شیمپو دا لګولې شي خو بیبي ته نشي نزدې کېږي بیبي ته وکړه نزدې کېږي چې ودرې ګټه مکمل د حرام نه وځي وکړي لاړ بشي طواف فرضي وو کې بیا ور وسه وکړي سعی وو کې صفا ماوا بیا وستا تحلل ثاني راشي پورا آغازی پوری به پورا حلالیگی کلاو باش نا با بخبرو کپڑو کی توافی برزیو اکی ابیا بس سعیو که در صفا مروان بیا بیار تزی دغت بزی دا مینا تا باش پاوڑی زکر داش پی پا مینا کی تیره ول واجیب دی صرف آغا کسانو تا دلال نبی اجازت ورکڑو چی آغا سقائی والاو سقائی والا کسان مانا سو دی علک عباس رو دینا ہو دلال نبی ترو اے د الله نبی ما ته اجازه را کزما خو ډیوټي د په زمزم باندې خلکو له وبو ورکوم نو د څه کسته اجازه او هغه کسان چې هغه په سارو باندې ډیوټي هغه زمانه کې سارو باندې ډیوټي به او خان له وبو ورکولې و دا غي نگراني او پوره ترتیب هم یو ګران کار هغه کسان د صرف اجازه نور بزي هغه معذور دی وزر دی نور کسان به مینا کې شپه تیر نه شپه بیر ته مینا ته وړي نه دا پینځه کارونه په ترتیب باندې رمي ذبح حلق طواف طواف فرضی دیتا طواف حفاظه موی طواف فرضی مو توی
او بیا سعی بین الصفا والمروه رضعت اس دینه بعد بیرته به مینا تش پاول دا کارونه په ترتیب ترتیب باندې بیا بدری ورځ په مینا کې تیرې دو لازمې دي اوستا سولایت را روان دي او دا درې مې خوخه د کپات کېږي او ته کنه پات کېږي چې دو ورځې شیطانانه مشتل سبا چې ته شیطان ولي او بل سبا دا پوره د تعالی بیا به په ترتیب ولي اول وړوکه بیا منځنه بیا لوی بیا وسکه وړوکه چې دې وشتم سیټ ته بش حرم ته به مخ کې حرم بس دې طرف ته ځکه الله نبی بچو شیطان شته دا جمراتی چې شتري په کومه طریقې شتلې مینا به خلاص تکړه او حرم به غسل استکړه او داسې به وشت دا چې تل تلاټ شي ته بده پويږي بیک الله توفیق درکړو زما دا خبر به ترایې دی کمی مینا نه چې ترایې ته په خپل پته لګي مونږ دی خونه راغو دا روډو د مینا به دا مینا خلاص تکړه نو آل رډي به دې طرف ته تاسو راش حرم به دې خوارش په دې طریقې وله ورنه کده اخوانه ولي هر طرف نه جایز دی زدت د نبی صلی الله علیه وسلم طریقه ذکر کوم دا الله نبی دې سیکړو بل خبره یاد هغه دا پنځه کارونه چې کوم ما ذکر کړ په دې ترتیب د الله نبی دا کار کړی دی کدی دې ترتیب نه تا خلاف وکړو جایز ځکه دا الله نبی له صحابه را دا پنځه کارونه ګران کارونه چې کوم کار باندې دې وسره سید بس هغه کوه د مخینه ختموا کې دې چې بیا اوسګار نشي ما خوستانه پورې به مینات تللم پکې دې کړ مثلا قربانی لیټ ده نو باز خلک بنو قربانی لیټ ته ساروی نشته سړی هم لګلې باز کسانی لګلې ساروی را لواله ټلیفون نور پسې کوي ګرځم ګرځم صبر کوالته بدلته او ناس تی په خپل حرام کې سر نه کټا کوي لکه سر کټا کوي سر گنجي کړه الله باندې دا یو کار نه خوږار شي کنه نه مونږ تل ته مولانو ویل چې دا واجب دي دا اوس د ځان نه فتوا دا واجب دي دا ترتیب واجب نه دی صحابه کرامو چې ترتیب خلاف کړو یو صحابي براغه د الله نبی ما سر مخ کې و خرول قرباني وس کوم د الله نبی ته افعل ولا حرج کوه کوه حرج نشته د الله نبی لا حرج ته نه واجب حرج دی دیو جن کم کار باندې چې مخ ته راتلرو وسته په بریده غ مخ کې کوه چې وخ بچ کی او ډیر کسان مونږ سړي دي دي چې مرګري بوله یې ځکه ټول خطله لې نشي ګرمیم ډیر یو مرګره ته مال راکې لس کسان پنځلس کسان نه پیسې ولې زبدل ساريو عالم چيلي ګډه مدري کسان مرګري شي مونږ به لاله تل علل اغریمانه به ګرځین پنځل شل ساريو خسته لو به لاله ول دا ډېر ټیم وړي هنده ته دا غریمانه په بلډینګ کې نه اس کله ودکیږي او کله راپاسي کله ودکیږي او کله راپاسي او دا ټلیفون نه وته کې هغه خزان غریمانه مسول په چې نمبر ول نه اٹینډ کوي بیم بیره دی بده وي وې دغه ځمن نمبر هم نه اٹینډ کوي وسه نو غریبان ګډ وړي اره کوم انسان ګډ وړي بس چې کوم کار دی مخې لراځي هغه کاوه چې ټیم دی بچکی کې ولام با سرو خره وای حرام نه وزه او چې قرباني کوم ټیم وکړ ټلیفون به وکړ زلاټ شه حرام تلاش طواف دی وکا لاټ شه سعی وکا صفا مروه قرباني دی خیر دی لټ شي کړ خو دی و چې نه بس په دې ترتیب مونږه دا ترتیب افضل دی ځکه نبی صلی الله علیه وسلم دې شي کړی خو صحابه کرامو نه به تقدیم تاخير شوه دی دسیم شوی دی چې شیطان یو وشتل نه دی چې کوم اول نه کار دی او دا غینه مخکی قربانی کړی او صحابی اېدا الله نه ما قربانی مخکی وکړه کله ول سر مخکی وکړه او لا ما دا غنه دی کړی جمرې عقبه میشتل نه دی وسی ولا وای ارمه ولا حرج وسی ولا کنه حرج نشته دا الله نه بینه چې په دې ورځ باندې صحابه او بخاری کې روایت دی او دې سنن هم راوړل په دې ورځ چې څومره صحابه راتل او رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی ته پوس کو چا به یو کار مخکې کړو بل به رسته کړو چا به بل مخکې کړو بل به رسته کړو د الله نبی ټولو ته دا فتوا ورکوله افعل ولا حرج افعل ولا حرج کوا کوا حرج نشته خدي کړی کم دی مخکې کړو بس کارونه دی وس ختموي بس نو کم کار باندې چې وسره سي دا کبه دي ترتیب له خو خدا کدا ترتیب نه برابرې دا چې کم کار باندې مخکې وسره سي دا بس حق سي وک چې کم کار دی مخکې تراتلو هغه ختموا ځکه چې کله کله بیا دسی چې بیا تنگ شي پریشان وش وخت بیا نه نظر ته الله رب العالمین فرمایي چې دا مناسکم پورا کړو الله یاد کړه فاذا قضيتم قضا په معنا د ادا ده پورا ادا کول کله چې پورا کوي تاسو مناسککم خپل مناسک او احکام د حج اغا ادا کړ نو بیا په مینا کې به فذكروا الله ان يادوا الله تعالى كذكركم اباءكم فشانت يادول استاس پلاران لرا سنچه پلاران او نکونه یادوي مشران یادوي دسی الله یاد کوي او اشد ذکر بلکې دینم ډیر
زیاد ذکر کولو سرا د دینم سخت الله ډیر یاد کړي هدي کړه د کو د مشرکان په هغه طریقه باندې جاهلیت چې کله په مینا کې راځم کسی به شروع په چا به شیرونه وینده خپل پلار نیکو قوم په بارک بہادرین واقعات به ول چا په نصر کې قصې کول دا ګور تشبیه ورکړي ک ذکر کوم آبا اکم دا تشبیه پس کېده چې پلاران په شان الله یاد وی دا تشبیه دا پا کثرت الذکر کے لکه سڑے پلار ڈیر یاد ای دی با پلار نکل قیسی ڈیر کوا لیکن اللہ فرمائی دسی اللہ ڈیر یاد کے دویم دادا دا تشبیه دا فی المحبا پا محبت کی تشبیه دا سن چیتا دا خپل پلار او نکل دا نم دسی پا مینہ یاد ای دسی دا اللہ نم پا مینہ یاد کبل کرے دینا ڈیر پا مینہ باندی او اشد دا ذکرہ بلکہ ڈیر پا مینہ او ڈیر پا خیستہ طریقہ دا اللہ ذکر وکا دریم دا ویدہ تشبیه فی الوحده تشبیه په وحدت کې په یووالي کې لکه څنګه چې سړی خپل پلار یو مانی په پلار کې شریک نه مانی دا د غیرت تقاضا ده نو په الله رب العالمین کې څنګه شریکان مانی چې ته دی بابا له امر خبر کړي بل له امر کړي په پلار کې شریک نه مانی او د الله سره شریکان جوړ کړي مشرک واقع ډیر غټ بے غیرت او ډیر لوی بے ادب دی د الله الله فرمایي ما په یووالي باندې یاد څنګه چې خپل پلار کې شریک نه مانی ما سره شریکان مه جوړو فمن الناس من يقول دي زين دو قسم خلق بعضي وي مسالي خو حجر واني دي كان دا دو قسم اجيان دي بعضي اجي سي قواج لتل دي لكدا اولني چ كم دلتا ياد دي دا صرف دنيا پرست اجي دي بس طول دي دنيا سوالو نه كه طول دي دنيا جتو نه ضرورتو نه من سره وي اجي سي هغه با اکثر ما سره چ خبره کوله امی سړی وغری نار چا سره غمونه لګی دی د کور بازار دې صرف په هغه خپل کور غم یاد و ماته چیرې مليس د پلانی کار د بار را دعا وک مو ته لیسه د غبم کو د دین دعا بم کو د هدایت د اخرت ته جره ټولی وکو نا غریب ټول فکر دې دنیا د خپل مشکلات او مصیبتونو سره لګی دی هر چا باندې امتحانات نه د سینه د بکار الله فرمایي چې واځي د دنیا سوال کې اخرت مان نه غواړي دوه ما سره دین دوه غواړه کنه هغه بدبخت انسان دی چې صرف دنیا غواړي مال غواړي دولت غواړي جیداد غواړي خ کاروبار غواړي خ کور غواړي اولاد غواړي خزه غواړي او اخرت نه غواړي الله فرمایي دا بدبخت دی دی ناغي تذکرہ کوي فمن الناس ان بعض خلقنا من غسوق دي دا پکې هغه شقیا او بدبخت دی یقولو چې دوی وي ربنا ای زمون رباتنا فی الدنیا را کم ته په دنیا کې آتینا من ما تعطینا بچه سرا کیا نو په دنیا کې راګه فی دنیا په دنیا کې دی تا قلیل الهمت خلق چې همت کمزور دی تش نظر بس په دنیا دی الله فرمایي تش دنیا غواړي آتینا فی دنیا په دنیا کې را لرا کې فلانه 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 سیز الله فرمایي دی اخرت رو یاد دی نه نو ما له نشتر د پارا فی الاخرته په اخرت کې من خلاق صبر خد اجر برخه د عذاب پښتا خو د اجر برخه نشته الله برما سره د اجر او ثواب برخه نشته دومره خسته زی له راغو حرم له د الله کور له او دومره عظیم عبادت یو کو ته دنیا یو غوخت اخرت یې زمانه اړونه غوخت د دومره لوی میدان د عرفات کې د مخلوق را جمو د دې میدان په منظر باندې ته اخرت یې رايات نشو چې د سیمه یو غټ میدان د اخرت لګیدل مونږ به کې را جمو کیږو عرب بمی عجم بمی تور بمی او سپین بمی مالدار بمی غریب بمی بادشاہ بمی نگدا بمی ٹھول برا جمع کی پکار دا چی التستا تصور ٹول دا قیامت او دا آخرت جوش او دا حج دمرا ناشنا سفر دے واللہ کل چی دا تا پا صحیح نیت باندی کو دی که دسی ناشنا حکمتون و عبرتون دی چی بازی بدی خلا نوی لے کی گی آدن نزل کی محسوس کی چی کل دا تا پا صحیح تصور باندی ہو کی برابر کله چې د عرفات دی میدان ته زیو دا ټول دنیا ګوري چې روانه ده یو میدان ته روانه ده الله فرمایي دی کې دا قلیل الهمت خلګ دي د دې لپاره په آخرت کې صبر خنيشته ده ځکه صرف دنیا غوړي لګي ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار دا غدویم قسم خلګ نیک بخته او خیسته خلق سعدا چوته ویلې کی او دیتا اصحاب البصیرت و د بصیرت والا خلق
د الله رب العالمین دنیا غواړي او اخرت هم غواړي الله سره دوانه رسول الله صلی الله علیه وسلم بد دعا په خپل عام دعاګانو کې شامل اوله دی وجنه علماء د دې دعا د جامعیت د وجنه دا ویلي چې دا د مانځ په اخره کې وایي سلام نمخ کې ومنهم بعض الذي خلقنا من غسوق دي يقول چه غوائي دا خسته خلقه ربنا ايزا من رباتنا من تراك في الدنيا پا دنیا کی حسنة خسته زندگی دنیا کم یا اللہ حسن راك وفي الآخرت حسنة وفي آخرت کم را لخ کل جون راك وقنا عذاب النار او یا اللہ من بچك دا عذاب دورنا دور دا عذاب من بچك یا اللہ نګور د دنیا سوالې موږ او د آخرت سوالې موږ دا هغه خسته دعا ده او دا دعا موږ لډیر لډیر ویل پکاري مانځ کې موایا مانځنه غیر موایا ځکه الله رب العالمین دا د خسته خلقو او د نیکبخت خلقو دعا ګرځولې ده دیو جنا دا کوم انسان چې هغه ته وېدا سیز ورکړې شي دنیا او آخرت کې حسنه دا انسان چې دی دا کمالی انسان دی دا خپل انسان دی قاسم بن عبدالرحمن نن نقل من اعطی قلبا شاکرا ولسانا ذاکرا وجسدا صابرا چاته چې د سزړه ورکړی شو چې شکر گزار دی دا سې جبه چې ذکر والا ده او دا سې بدن ول ورکړی شي چې صبر نه کی فقد اوتی فی الدنیا حسنا وفي الاخره حسنا ووقی فی النار دته په دنیا کې هم حسنه ورکړې شو په آخرت کې مودو ور د جهنم نه بچ کړې شو دا انسان کمالي انسان دی بس به دنیا کې حسنه سي شي د دې مصداقات علما ذکر کړی دي او آخرت کې حسنه سي شي دنیا کې حسنه وي دا چې الله تعالی د دین علم درک دا ټول نه خپل حسنه ده چې الله په دین پوي شي دویم دا ده چې نیک اولاد دل الله درک الولد الصالح دغه ننګه بل حسنه ده د المرأة الصالحه نیک بیبی د الله درکی علی رضی الله عنه فرمای دا حسنه ده کنه دغه ننګه توفیق الحسنات چې الله تا په خپل طاعتونو کې استعمال او توفیق درکې د نیکو کارونو دا حسنه چې ته د الله رب العالمین په طاعتونو عبادتونو کې استعمال یې نبل المال الحلال چې الله درله حلال مال درکی حلال رزق دله درکی نبل دی تعلق بالله تعالی الله سره تعلق په دنیا کې دستا خسته زندگی ده دا په دنیا کې حسنه ده او دا څنګه المعيشه الحسنه خپل ژوند له الله درک په آخرت کې حسنه څه شي ده دخول الجنه جنت ته دی الله رب العالمین داخل دا څنګه د دې د پاسه بل نعمت لوی اگر ازای الہی دا و رضوان من الله اکبر الله دا قیامت پر استا مبارک اعلان کی زر دی بندہ ناراضی یم تا غټ خوشالی او د دې د پاسه طول نه غټ حسنه به سی شه دا رؤیت الله عز وجل د الله دیدار دی جل رب العالمین تاسو خپل دیدار وک جنت کې به الله رب العالمین دی جنتیانو ته وې زمانه سو غواړه دا جنتیان مؤمنان بہت ہی اللہ سو غوڑ مخونه دی رال تک سپین کړه او د انعامات زیته دی را وسکو او دا غنن غرو غو خسته بدنونه دی را کړه مرګ بیاشت دینا او ټولی مزید دی رال را کړه خوشبو یې نی تا هم باندې نعمتونه وینا سو غواړ نبی او الله رب العالمین ته خپل دیدار وکي الله اکبر دا الله رب العالمین دیدار دا دی الله مون تاسو ته نصیب کی الله فرمای دا دوانه قسمه خلق یو صرف دنیا غوخت او بل دنیا او اخرت دوانه غوخت نو لایکا دا کسان چې دا دوانه سره لګیږي اوس لهم د دې پار نصیب خپل خپل برخې دي مما کسبو دا وجد عملون چې دوی کړی دي والله الله چې سریع الحساب ډیر زری حساب ولا دی الله رب العالمین ډیر زری حساب کوي اتوماتیک حساب به یو خو قیامت ورځ د 50000 کاله اخو موقف دی ولاړ به انسانان حساب بلا شروع نه اچ بیا به بیا ول ورزی ادم علی السلام لا بیا نوح علی السلام لا بیا ابراهیم علی السلام بیا موسی علی السلام بیا عیسی علی السلام په اخر کې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې سفارش وکړي الله هغه دې د پاره ورزی چې الله رب العالمین د حساب شروع کړي څومره سخت انتظار دی او ګرمي دی او تکلیف دی اده دې د پاره
بیا چې کله حساب شروع شي حساب بډی زر کیږي اٹومیټک. یو روایت کې راځي ستاسو دا ورځ چې دینی می ترسیږي دینه مخکې په ټول عالم فارغ دي دینه مخکې په ټول عالم فارغ دي دا ارچا مخکې د خپل خپل ریکارډ راشي زر زر فورا کتاب وکولاو شي ستاسو مخکې بس دا ستاسو ریزلت